کم سڑے چاہ تکبر کئی پخپل مزل کی پخپل تک کہ ہم ویتعاظم فی نفسی پر ذات و تلویخ کا رکی الا لقی اللہ وہو علیہ غضبان مگر دے پورز قیامت اللہ سے مخامخ کی یا اللہ رب العالمین بڑی تو دیر سب غصائی دے سڑی تو پا قہر کی جی کم سڑے اگر تکبر کئی پا دنیا کی زمانوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغا اخپل جونت تاسو گو رئی دا صحابہ کرام جونت تاسو گو رئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سمرہ توازو سمرہ جزیو پاکی دا تکبر ناغا سمرہ نفرت کاو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ آغین یوسری تپوسکو چاری تپوسکو الحل کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعمل فی بیتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم با فکور کی چند خدمت ندمت کاو دام تکبر دے زمارنو نن اغا خبری چی کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کڑی پخ پلبانے زمان پا پختل معاشرہ کی اغا بغیر توب شمار لے کے دلیشی اغا زری توب شمار لے کے دلیشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارک سڑے تا پسکی وی فکور کے بیکار کاؤ کنے بیکاؤ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تا سفرمائی سبحان اللہ اغا توی نام آو کار بیکاؤ کان یخصفن علہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم باپ پر خپل مبارک اللہ سنبانے خپل سپلائی بچشتے دلے وائے خپل اللہ سپانے گرنگلہ ویخیط صوبہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچی کپرش لے دلے وائے اگر ہم خپل بانے خپل اللہ سگرنگلہ کم سن خپل کپڑے پکور کی اگر گرنگلی خپل اللہ سپانے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا جزیرہ ویعمل فی بیتی او پخپل کور کے بے کارم کاؤوی دخپل اہل سرہ سبحان اللہ تاسو سبارون سو چکے ہیں نبی تا چیو عظیم انسان عظیم شخصیت پر اگر عظیم شخصیت سرہ سرہ اخپل کور کے ناستے او دا پا کم انداز نازو چی اخپلی سپلے گنڈلی اخپل کپڑے گنڈلی منگلنن پا دیبانی شرم رازی چی اخپل پیزار پا اخپل بانی وگنڈو اخپلی کپڑے پا اخپل بانی وگنڈو ولی منگلنم نبی نو چھتی اخپل کور کی بیکارم کاؤ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی پر روایت بخاری کو صدا سر اغلی کان فی محنت اہلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بد اخپل کور سر کور خلق سر پا کور کی کار کاؤ نفیدہ حضرت الصلاة قام الى الصلاة کل بچی منز بیاو حاضر شو اقامت بشروشن نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانزد دوت نور بے کور کی خدمت کاو کار بے کاو دا بی بیانو سرا خدمت بے کاو دا بی بیانو سرا ننزمون پختانا برید بتاوی کور تا بورن وزی خواب پا بلبانے واری غد بو کیو خزی چے حاضر کا کچے حاضر کی اولد پا تاخیر پا کیوشی را تا سجور کری دی کسارن دا راوڑی پسارن کی لگ سپا مال گتری والے یا کموالے دا کنزل بشروع کی ادار دی بدی بشروع کی سبحان اللہ دا دا نبی صفت نو باقی دا دا تکبر شمار رکی دلیش نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا عجزی تو گوری چا عجزی سنکلی دا دا واقعیتا سبار بار آوری دلی جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرمائی خندق چکل کلست لکی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مشرکی دی مکہو دا غید حملینا دا بچکی دو پخاطر بانی تیر چا پیر دا مدینی دا خندق کرستا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدغ ناسک پدن بانی پدغ خوب پدن بانی پخپر شاہ بانی وی خاوری نقل کولی دمر خاوری نقل کلوی چی تسکور موحلی دی نو پدی خیط بانی دوڑی پرتی دی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدغ خیست خیط بانی دوڑی پرتی دی او پدی دوران کی پدی خندق کی او کمر راجی صحابی کرام پی دیر وستو کو خونکی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تولی یا رسول اللہ دا کمر خونم آتی گیا آراغ ما توڑی رواغ است گزار ورکن وی دا سی اڈی رکی دا شگوی دی جوڑ اکلا پدا ٹیم کی جابر ابن عبداللہ فرمائی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کلم آتوڑو آ دا دا کمیس لک چوچ شانت شو ما دا پا خیرد مانی ولی چی دو کمری پی تڑی تکبر نکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پخپلم لا باندی خاور نقل کی دانوی چی پلانی ویسا پلانی ویسا زان پخپلم آئینا سی لکزنگ مشہران چی پا جاو بانی کو دوڑا نپری دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلم بانی خاور نقل کی او بیاو لگا دمرا چی خیرت پسیخ
کمر تړلې وی جابر بن عبد الله هغه فرمایي وي زټینګ نشم زر عالم کوړ ته خو کور والے ته ویل چې نبی صلی الله علیه وسلم داسې وګیره چې د لګي آثار مې به مونتل فورا زر تر زر کسې هغه تیار کاغل لګي اور بشي دی هغه زر در مې چنکم یور هم کې حلال ورغه غلی وته بخو کی ویل یا رسول الله ستاره پاره به خوراک تیار کړی دی ځان سره دوه کسان یا یو کس داراول بس نور نه کافی کی نبی صلی الله علیه وسلم تسکور والا دسې ودرېد وی خندل وته چې وی خندل وته وی لاړ شه کور والا تیری وی وچی هغه لدغه تی پاخه نه کی هغه کټوی داغل تر کوز نه کی خندق والا تیران کو خندق والا و جابر خوراک تیار کړی زی چزو جابر پمنډ ما اعلان کور والا تیوی چا ہٹول خندق والا ران ویل تا نبی تویلی ویل آو ما و تویلی ویل بس ٹک دا چتاو تویلی کرد نور نبی خپوئی گی و خیار خزوی بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم را گئی وز دا نبی عجزی تیو گو رئی کلی چی خوراک پخاو کٹوی تا پخپل بانے کی ناس تا پخپل باندی او صحابه کرام تیوی در رازی لگ لگ چو چو کسان رازی لس لس کسان رازی شور بنکوی او ٹیل بنا جوڑی وری او پخپل کٹوی تناس تنو پا روٹی بانی یو یو پوٹیک دیا یو یو تن لے پخپل بانی ورکی روٹی بانی یو یو پوٹیک دیا یو تن لے پخپل بانی ورکی دا عجزی و دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم توازو دا تکبر غپری خودلے و تکبر دا خو صفت دا شیطان دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پروت تے مشہور واقع دے ہو گرا پروت دے پا پوزکی بانے پانڈیری بانے منگی کم سلی پا پوزکی بانے خوب کڑے دے امام الانبیاء اغا پا پوزکی بانے ادھرے کمی سے نشترے اب دے ملاکی دے پوزکی دا سے اثر کرے دے انڈیری پا کسی نخی کڑی دے پٹے پا دے ملاکی دا سے وطلی دی اسے کیے ناست عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ امیر المومنین اگر ولی دنو وی سختی و جڑل جڑلی جڑلی خام خاش خپل مشر سڑے وینی خاص کا خپل نبی وینی او پدا سے حالات کی خام خاص سڑے جڑی اور تلو مر ولی سچل شوی دے فلی یا رسول اللہ استادی حالات تمیو قتل قیسر و کسرا پندر منر مبیسترو بانی خوبو نکی او تا امام الانبیاء او تا پوزکی پروتی او دی پوزکی دی پر املاکی پٹی مکڑی اگر اور تلو عمرہ تنه خوشاله یې چې دا غي دنیا او زمونږ آخرت دی زمونږ د دنیا سره کار دی خیر دی غي په دنیا کې مزه کې او په آخرت کې مزه کې دا د نبی صلی الله علیه وسلم تواسو دا چې هغه پر ازمک باندې هغه پر وته دی دمر تواسو پر نبی صلی الله علیه وسلم کې موجود و یو زنانه په مدینه کې و لګ منټل شانته او بوډای و منټل غلطي را نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیری یا رسول اللہ تاسو می کار دے ویل هغه ته سوې دا نوې خلکو ته هغه دا منټل درګې دا غاړه ته کیسه ټیم خراب وي نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ و توئی وی چې ستا کم ځکی ضرورت ته کم ځکی ستا حاجت ته زما تاسو راځم وی وی نوینی و دلاست و روانه که پدی مدینه پدی کچو کی گرزاو را گرزاو چی کل دا غیر زورت حل که بس بیردک تبی صلی اللہ علیہ وسلم را دی بڑے گان سراغ پدی کچو کی گرزی دلی توازو آجزی کلی دا